سلام لیدونکو ښه راغلاست درته وایم. راځو خپلې موضوع ته لکه څرنګه چې تاسو په سکرین وینئ WHO فري آنلاین کورسز یا د روغتیا نړیوال سازمان د خوا نه چې کوم فري کورسونه دي هغې په باره کې به خبرې کوو یا ورلډ هیلث ارګنایزیشن دا لاندې پوښتنو ته به هم جوابونه ورکوو چې WHO که ځینې دوستان نه پوهیږي چې دا کومه اداره ده کوم کورسونه دي وفر کړي دي یا څومره کورسونه دي وفر کړي دي او دغه کورسونو ته داخله یا رجسټریشن څنګه کیږي او کوم سرټیفیکیټ ورکول کیږي که نه تر اخره راسره دا ویډیو ګورئ ان شاء الله تعالی تاسو ته به ټول مکمل معلومات در وړاندې کړم. اول WHO کومه اداره ده؟ لیدونکو تاسو کې به اکثره پوهیږئ چې WHO یا ورلډ هیلث ارګنایزیشن یوه ایجنسي ده د ملل متحد د خوا نه کوم چې د نړیوال صحت عامې دنده پر غاړه لري. نو WHO یا د روغتیا نړیوال سازمان فري آنلاین کورسونه تجویز کړي دي یا اعلان کړي دي او هغې سره فري سرټیفیکیټ هم ورکوي. دغه کورسونه په مختلفو ژبو کې دي او هر څوک کولی شي چې د ایمیل په رجسټر کولو سره ورته لاسرسی ولري. کوم پلیټ فارم چې WHO د آنلاین کورسز لپاره استعمالوي هغه د openwho.org لاړ به شو او هغه به اوپن کو یا به کولاو کو. دلته سرچ بار کې ولیکئ openwho دې باندې به کلیک وکئ. دا د یو افیشل سایټ دی یا رسمي صفحه ده. مونږ به راشو د FAQ سیکشن به کولاو وګوره FAQ یا frequently asked questions دې ته به ورشو چې دې کې کومې پوښتنې کیږي چې ستاسو مایند کلیر شي یا کومه پوښتنه تاسو ته پاتې نشي باید ټولو ته جواب وویل شي. ګوره how can one access openwho یو څوک څنګه کولی شي چې دې ته لاسرسی ولري؟ دوه طریقې دي. یا د هغې ویب سایټ ته لاړ شئ openwho.org او یا که موبایل کې استعمالوئ پلی سټور ته لاړ شئ او د هغې ایپ دی د openwho په نامه باندې. نو دواړو طریقونه تاسو کولی شئ چې دې ته لاسرسی ولرئ. درېیمه پوښتنه who can access openwho کورسز یعنې څوک کولی شي چې دې ته لاسرسی ولري؟ لکه څنګه چې مخکې مونږ یادونه وکړه چې د ایمیل په رجسټر کولو سره هر کس کولی شي چې دې ته لاسرسی ولري. Do I have to pay for openwho courses؟ آیا زه به دې دپاره په ساده اصطلاح پیسې به ورکومه؟ نو نشته، پیسې نشته دی. هر سړی کولی شي چې دا کورسونه فري ووایي. Do courses have any time limit؟ یعنې دا د وخت محدودیت لري؟ نه، د وخت محدودیت دا نه لري. یو کس دی هغه کولی شي چې په 15 ورځو کې دا کورس کمپلیټ کړي، یو کس دی په میاشت کې نیسي، یو کس دی یوه نیمه میاشت نیسي. یعنې د وخت محدودیت دیو نه لري، سلف فیس دی. هر سړی په څومره سپیډ سره کولی شي چې دا کورس مکمل کړي. په دې کې مختلف کورسونه دي. بیسیک لیول هم پکې شته دی یا بنیادي انټرمیډیټ دي یعنې ایوریج اوسط کې دي او ایډوانس لیول باندې دي. دا ټولې هغه پوښتنې وي چې شاید ستاسو ذهنونو کې وي. خدای دې وکړي چې جوابونه مو پیدا کړي وي. راځو دې ته چې څنګه یو کورس ته اکاونټ جوړیږي او ته رجسټریشن کیږي. را به شئ دې صفحه کې په لاګین باندې به کلیک وکئ. هغې نه بعد به راشئ. زما مخکې نه یو اکاونټ شته خو تاسو دپاره به یو بل کریټ کړمه. کریټ نیو اکاونټ باندې به کلیک وکئ. په دې فارم کې به معلومات ورکړئ. دلته مو خپل نوم ورکئ. دلته مو تخلص ورکئ. دلته هغه ایمیل چې کوم تاسو اوس استعمالوئ هغه ورکئ. لیدونکو که تاسو خپل ایمیل نه لرئ نو ډسکرپشن کې ما د ګوګل اکاونټ جوړولو طریقه هم ښودلې ده. تاسو کولی شئ لینک باندې کلیک وکئ. په دې ټایپ کې ځان ته پاسورډ انتخاب کئ. دلته هماغه پاسورډ بیا تکرار کئ. دا فارم چې ډک کړو هغې نه بعد رجسټر فار openwho باندې به کلیک وکئ. پاسورډ سیو کوئ که نه یې سیو کوئ خپله مو خوښه ده. ډونټ سیو. د دې نه بعد به تاسو لاړ شئ خپل ایمیل ته او خپل دا ایمیل چې کوم د WHO سایټ کې مو ورکړو هغه به کنفرم کړئ.
زم ګورئ دا اوپن ډبلیو ایچ او ماته رالیکلی دی صرف بس کنفرم ایمیل باندې کلیک وکړئ نو ستاسو اکاونټ به جوړ شي. دا ګورئ دا ستاسو اکاونټ جوړ شو. دلته څه اضافي معلومات نور هم دي که غواړئ ورکړئ نو ورکولی شئ. مثلا پریفرډ لینګویج هم څه شی دی مثلا زه ځانته انګلیش انتخابوم هغې نه بعد ټیک باندې کلیک وکړئ. نورې کومې ژبې اډیشنل لینګویج دي هغې کې مثلا عربیک پښتو پکې شته نه دی نو عربي به ځانته انتخاب کړو. How old are you مثلا څو کلن یې 20 نه 29 پورې دی نه بعد په ټیک باندې بیا کلیک وکړئ. جنډر چې دی نارینه ښځینه همداسې دې ټولو ته معلومات ورکړئ. کنټري آف نیشنلټي د کوم هیواد افغانستان ټیک پې وکړئ. صحیح ده. همدا ټول معلومات ورکولو نه پس بیا لاړ شئ چینل باندې کلیک وکړئ. دلته مو هغه مضمون ځانته انتخاب کړئ کوم کې چې غواړئ تاسو کورس وکړئ. مثلا زه دلته غواړم په آوټ بریک باندې کلیک وکړم. د دې نه پس به دا ما آوټ بریک کې چې څومره کورسز دي هغې ته به ما هغې صفحې ته به مې ویسي. صحیح ده. اوس ګوره دا یو کورس دی خو په فرانسوي ژبه دی. دا هم په فرانسوي دی. مثلا دا یو دی په انګلیش کې دی نالج ریسورسز فار ریسپانډرز ایبولا دپاره دی. صحیح ده. همداسې تاسو ځان ته انتخابولی شئ. مثلا زم چینل ته د کوویډ 19 کورونا په اړه باندې زه یو غواړم یو کورس وکړم. ګوره دا مختلف کورسونه دي په انګلیسي ژبه دی دا هم په انګلیسي ژبه دی. سیویر اکیوټ ریسپیریټري انفیکشن دی. مثلا اپریشنل پلانینګ ګایډلاینز دي د کوویډ 19 لپاره. صحیح ده. مثلا زه غواړم دې کورس کې ځان رجسټر کړم ځان پکې انرول کړم. دلته ګورئ دا انرول باندې به کلیک وکړئ. هغې نه بعد په تاسو دې صفحې ته راولي. دلته تاسو ګوره دا مختلف ټیبونه دي دا لرنینګز دي. دلته تاسو ډسکشن کولی شئ د خپل استاد سره خپل پروګرس یا ترقي کتلی شئ. صحیح ده. دې ځای کې د کورس ډیټیل دي ډاکومنټس را ډاونلوډولی شئ. ګوره انرول کورس باندې چې کلیک وکړئ تاسو وړي خپل ماډیولونو ته. ماډیول 1 میشن اینډ پرپز آف دیس پروګرام اول لته یو جنرال اوورویو درکړئ هغې نه بعد ماډیول 2 ماډیول 3 دی. صحیح ده. همدغه شانتې تاسو خپل کولی شئ چې خپل کورس مخې ته ویسئ. لیدونکو دا اوس موږ د نن ورځې ویډیو خدای دې وکړي چې خوښه شوې مې وي.